د میم سیریز د انټرسټینګ ویډیو شروعات پر دې سوال نو کو چې هغه کم سیز دې چې 300 راکاږي هغه نه ختمي چې 300 راکاږي نو هغه نه ختمي نو کړه دې سوال مال چام صحیح جواب راکو په کمنټ کې نو په نیکس ویډیو کې به زه دغه چینل پروموشن بالکل فری کوم په خپل ویډیو کې به دغه چینل بالکل منشن کوم چې خلک یې سبسکرایب کړي نو اوس راځو خپل ویډیو طرف ته نو ټایم ډېر زیات نه وس کوم او ډایرکټ ډایرکټ شروع کوو سو لیټس بیګن سو پلیز سبسکرایب کرا نو راځو فرست ویډیو ته ممی ذرا وہاں سے میرا سائنس کا رجسٹر دے دو نا کہاں رکھا ہے مجھے تو نہیں دکھائی دے رہا ارے وہی ادھر ہی رکھا ہے دھیان سے دیکھو مجھے نہیں دکھائی دے رہا کدی بالو تے ہے اور اگر میں اٹھ گئی اور میرے کو دکھائی دے گیا پھر دے نا او مائی گاڈ چنچ پیا د چنچنچ پیا تم منز ولی نہ کہ چتا دس من نہ کہ دم خنت پیا دم خنت پیا زبردست یار سپیر خان بتیو سائیڈ تکو خوزه د جنات دا خبره کوم جوړی دا بارونه داسې خوزه یره نو ستا بدون گاونډیان نی تول انس شستا په دغه گاونډیان یره د دوی په دیغړ کې بدون زور نی تاسو کوټه هغه هم د دې چې رسو گاونډیان دا خلک را پاسې کړو په غړې کې نه چې د خر بچو چې تاسو په دې گاون کې داسې یو جنې دا چې داسې په ښکارا باندې دا بارونه خوزه خولار شي سور شي پکنه د خر بچو تاسو دونه د کار نه لاړ شه د کوست نور د اکبر بچا قلا جوړه کې چې د خوزول پری دی نورازی یار سے گھنے گڑے ہوتا سوک بوئی زما بابو خیستر ہے سوک بوئی زما بابو خیستر ہے تاثر آشی زما بابو وی نہیں چھ خپل بابو دنے ایر شی خواہ آو بابو نزو تا تا دام امتال نازوانی مرگا مکا ستا دا بابو نبخو تندر جوڑی ستا دا بابو نبخو تندر جوڑی تا پکلاوی خیستا دے دا خو به لاندې را چولې دي کې خو به سپاتې نه دا خو به داسې لکه په بم کې چې خلاص شوي د دې ته دروازې مروازې دا خولې خو به داسې خلاصې تو څنګه د دې صفت کې چې دا ښایسته دی او که نه داسې صفتونه د دې مه کوه دا د صفت قابل نه دی دا ختم شوی دی اکسپایر مال دی راز یار تړ وړې ہوتا یار مجھے ایک بیماری ہو گئی ہے میرے گھر والے میری منہ پہ میری بے عزتی کر رہے ہیں اور مجھے نہ محسوس نہیں ہو رہا بھائی زبردست یار والله سینے میں دونوں خراب ہے آواز نہ بتا سن تو معلومات کی والله کدے ویڈیو دے جوڑوڑ پہ موڈ کیوں میں ویڈیو جوڑا والے شو ډېر مشکل سره زه لرونه په تیزه خبرې کوم خندا خو رانه بیخي وتر خندا نه شم کولی نور کله چې کوم کاخ کاخ جوړو خندا نه شم کولی خو غزړه کې خو ونه خان نو خو ما یار ویډیو ډېر خسته بیماری وګیې ما کور ولا زما مخ ته زما بزتی کې ما ته مازو سکینی نه زبر د سیا ویډیو خسته راځو نیکس ویډیو ته ډېر زیات خسته ده ما سره وګورئ تاسو به څنګه نه نه کنه دی بیټره یو کمال درخم دا خو یو رڼا کوي کنه د شي چې یو اخی دا خراب ده کنه د دې یو بل کار دی دا بٹن چې واخی کنه دا باندې دی دا به یو چیو شانت اواز کوي چې شانت چیو بکه سره وو مله د دې چیو بکه دا ګور د دې ونی سکه په 1 ملیون کنه په 1 ملیون تا خو رو خو دو مله لري چې د دې چیو بکه دا دا تیس دی شو سره زما په شتم مله ته چې دا به نه ګور لکه یو ځل چې دې شو واخ کنه چیو خو بنه کوي کنه به دویم ظلم دې شو واخ ته مکه وکړه صبر لاس کران هو لکه مړه تلک د سپټ ونی سکه نن ته ته څنګه ولې دې دې زه نه خو کدی کی حضور دې نه کار مې لا صد مړه خط چوکا کدا بٹن بد شو خو یاو ته مکه وکړه ته صبر کا 3 سبا دا ته چې کله ما 3 ویل ته بیا د قش زخ کې خال دې باندې مخ کې باندې راځي ګوره تلګرا روسه شکه نه چې د خلک ته کار لبر لکه دا تم را چوختي مله کلام استاسي لاس دغه شم ملګره نو ته ته دسني ولي او استرخ سي شو جنگي کو حضور علي کنه نو زبردست یار زبردست یار د دې ویډیو شې دي کنه ډېر زیات خسته دي زما په خپل مطلب ډېر زیات خنده انسان خفګان موډ کې انسان एकदम موډ چین شي کنه نو تاسو دې باندې لاندې هغه لوګو عمر کړی د دې چینل دغه سرچ کې لاړ شي البته ټوټل د دې ویډیو زګورې دا ما خو خېلې دې سب سره ځکه شیر کوم د دې دا ویډیوګانې زو خامخا یو نظر ګورم او بیا تاسو سره شیر کوم
امید ده یار تاسو به ویډیو خوښ شوی زمو باندې ډیره زیاده خرابه ده زمو نواز بیخی نه کیږي زمو کور کې خبرې کوم په قسمه کوم دا غوډه باندې تیز आवाज وکړو امید ده یار تاسو به ویډیو غاڼه خوښ شوی کړه دې ویډیو سره تاسو په خپل باندې معمولې غند خدمت راغلی یار پلیز چینل سبسکرایب او لایک او بیل بٹن ګوره ضروری ده.